خفا په دې نه یم چې ستا ما سره زړه نه لګي خفه په دې نه یم چې ستا ما سره زړه نه لګي خفه په دې یم چې ولې او پسه نه لګي مننه خفه په دې نه یم چې ستا ما سره زړه نه لګي خفه په دې یم چې ولې او پسه نه لګي د بعضې خلکو په لیدو اډو مړېږم نه خو بعضې خلک مې په سترګو اړوښه نه لګي مننه د بعضې خلکو په لیدو اړو مړېږم نه خو بعضې خلک مې په سترګو اړوښه نه لګي اسان صاحب سپرې که ډېر هم د چا مات زړونه واپس راټول کړي سپرې که ډېر هم د چا مات زړونه واپس راټول کړي اوس د ځوانۍ کې ګلنده مې هغه سره نه لګي در صاحب غزل دی چې مې هر وخت در کتلې تا په ډکه خوله خندلې او په دې ژبه به ستا نوم وې په دې ژبه به ستا نوم وې که مې سر پکې بایللې او قیامت ته حاجت نه و که دې سترګې تورولې دا شعر خو بیا قیامت ته حاجت نه و که دې سترګې تورولې او تا ته اساس یو وخت کارم در صاحب وایي تا ته اساس یو وخت کارم زه خو یم نازولې تا ته اساس یو وخت کارم زه خو یم نازولې او په دې هار کې یک تنها یم ځکه ګرځم غلی او چې په لاس کې مې کچکول وې تا د خپل دره شړلې او ښکلی باغ وې مازیګر وې په ګلونو مې ویشتلې ښکلی باغ وې مازیګر وې په ګلونو مې ویشتلې او زه ستا حسن ته حیران وې در صاحب وایي زه ستا حسن ته حیران وې تا حیران کتلې او شعر دی چې زما زړه ځان دې تباه کړو هوا هم سمه تیزه شوه زما زړه ځان دې تباه کړو ګزاره به دې کولې مننه جوړه بل غزل دی چې کله عجیبه شان افسانې وایي او څه چې وایي دا د سترګو کې نشې وایي مننه او د ماشوم زړه قاتلان دي په هر لوري کله نوې سترګې کله مې زړې وایي او ټول مات ګوډ یم خو ولاړ نه یم روان یم لکه مار په اوچو شګو کې اوږې وایي مننه ټول مات ګوډ یم خو ولاړ نه یم روان یم لکه مار په اوچو شګو کې اوږې وایي او زه د سترګو په خبرو یې پوهېږم در صاحب یار د زړه خبرې هر وخت په خولې وایي او شعر دی در صاحب چې په دې ګل وطن کې داسې خلک هم شته چې په کوم تاریخ کې هوري هغه کې خپې وایي مننه